نقصان په دوه قسمه دي، جانی دي او مالی دي. نو دې را روان آیات کې الله پاک جل جلاله جانی نقصان بیانې چې جانی نقصان څنګه کومه، او په بل آیات کې پس بیا ورستو مالی نقصان بیانې چې مالی نقصان څنګه کومه. نو دواړه نقصان په دواړو طریقو سره به تاسو نقصان ده ګرځېدلی وای، نقصان مندونکي به ګرځېدلی وای، خو چېرته د الله پاک جل جلاله فضل نه وي. فلولا پس کو چېرې نه وي فضل الله فضل د الله پاک علیکم بتاسو باندې ورحمته او رحمت الله پاک، یعنی کو الله پاک جل جلاله تاسو څنګه د تورات نه مخ اړولې په تورات عمل نه وی کړی، نو الله پاک د سیم کولی شو چې یو دم احساس شکونه مسخ کړی وي، شادوغان او خنزیران درنه جوړ کړی وي، تاسو الله پاک کولی شو. خو الله تاسو ته مهلت درکو او الله پاک تاسو فورا چې کوم دی اوننی ولای، نو دا د الله پاک فضل دی، د الله پاک کرم دی او د الله پاک احسان دی چې فورا الله پاک انسان په ګناه سره نه رانیسي. دې کې دې طرف ته اشاره ده. ثم تولیتم ثم بیا تولیتم تاسو مخ واړو من بعد ذلک ورستو د دې وادینا فلولا فضل الله پس کشرنه فضل د الله پاک علیکم پتا سو باندې ورحمته او مهربانی د هغه لکنتم خامخا بشوي من الخاسرین د نقصان مندونکو، لکنتم تاسو بخامخا ګرځیدلی وای من الخاسرین د نقصان مندونکو. ولقد علمتم او په تحقیق سره تاسو ته معلومه ده او په تحقیق سره تاسو ته علم دی الذين دها کسانو بارک اعتدوا شغی زیاتی وکم منکم لتاسنا فی السبت د خالی دروازه مبارکی منکم لتاسنا بالصید السمکی د میانو د خکار مبارکی فی السبت د خالی په حق لباندې. اصل کې د حضرت داوود علیه السلام د زمانه خلقو ته اشاره ده چې داوود علیه السلام په زمانه کې د بحر کلزم په غاړه باندې د داوود علیه السلام قوم آباد، دغه څخه خلق آباد، دغه کلی نوم ایلاو، کم کلی چې د بحر کلزم په غاړه باندې آبادو دغه کلی نوم ایلاو. پاغه کې چې کوم داوود علیه السلام سو امتیان پاتې کېدل او په دغه دریاب کې میان ډیر زیاتو او دا کم کلی والا چې د میانو شوقینو میان به په خپل باندې نیول هم او خرڅول به هم، نو دی به چې کوم د میانو ښکار کو او د دې په حق لباندې د خالی روز دا معزز روز و د عبادت روز و سرنګ چې زمونږ د جمعې معزز روز ده د عبادت روز ده، نو دکرنګي د يهودو معزز او چتر روز د عبادت روز چې کومه نو هغه د خالی روز و. نو سرنګ چې زمونږ بارک حکم دي چې الله پاک جل فرمایي یا ایه الذین آمنوا ای ایمان والو اذا نودي للصلاه من يوم الجمعه فاسعوا الى ذكر الله وذروا البيع، تاسو الله طرف ته ورشه د جمعې مونږ طرف ته ورشه. فسعونا علما دا معنا اخلي چې دا امر دی او امر کم سے کم درجه دا د وجوب د باره ده، یعنی دا خبره واجب ده چې کم سړی په محله کې د جمعې په ورځ باندې اذان وشي نو دی به یو قسمه کار نه کوي، کو دی دکانداري دی خپل دکان بندي فسعوا الى ذکر الله دی به د جمعې مونږ طرف ته راځي، کو دی زمیداری کې اخته دی به فورا هغه پریدي او جمعه ته راځي، او کنه دی خپل زمیداری کوي یا خپل دکانداری کوي نو دی حلال کار کوي، خو د حلال کار په دغه ټیم کې حرام، په دغه ټیم کې دی ډوډۍ هم نشي خوړلی، په دغه ټیم کې به دی هغه کار کوي کوم چې د جمعات سره د مون سره متعلق شي، دی به غسل کولی شي، دی به کتاب کتلی شي، یو خطیبی مثال په تور د جمعې د لپاره تیاری کوي نو کتاب پکې کتلی شي، مسواک وهلی شي، جامې بدلولی شي، د جمعې د لپاره چې د کوم د تیاری سامان دی هغه کارونه دی کولی شي، د هغه نه علاوه دی نور کارونه نشي کولی. خپل نوکری په هر حال مجبوری وي، خو دکاندار دی خپل دکان بندي، کو زمیدار دی خپل تجارتګر دی خپل تجارت په دغه ټیم کې جسم د ډومبه اذان دی ووري دا غینه پس د ټول کارونه د دنیا د په باندې حرام دي، دا کارونه بدی نه کیدی په جمعه طرف ته راځي. نو څنګه چې زموږ ته جمعه د عبادت ورځ ده نو دک کرانګي د يهودو د خالی دروز د سبت یعنی د خالی روز د عبادت ورځ وا، نو دې ته چې کوم دی حکم وشو چې تاسو په دې روز باندې میان نه نیسئ، شپږ ورځې ځان له میان نیسئ په دې دریاب کې، خو د خالی په روز باندې میان نه نیسئ، په دې باندې تاسو باندې پابندي زګه د تاسو د عبادت ورځ ده. نو دې خلکو څه چلو کو داوود علیه السلام ورته حکم وکړ، د الله حکم ورته وورو چې د خالی په روز تاسو بالکل ښکار نه کوئ، او د خالی ته روز نه علاوه د څومره ورځې په ټول روز باندې ځان خپل ښکار کوئ. نو دی به څه وکړل په نور روز باندې ښکار کو، خو د خالی په روز د الله پاک په دې کې امتحان نو د میان به ډیر زیاتو، نو دی به څه وکړل چې دریاب سیټ ته تالابونه جوړ کړل او هغه تالابونو ته به ځایونه مات کړل دریاب نه، نو میان به ټول رال تالاب کې به جمع شو،
نو ماښام به یې پسې چې کوم دی هغه طالب ته به بیا خوره یا شګه ور واړوله او خوله به یې پسې بنده کړه. نو ټول میین به دې طرف ته په لښتو کې پاتې شو. نو بله ورځ د اتوار پر ورځ به راغله، هغه بیا ټول ونیسه وبېړو. خلکو ورته وویل چې داسې کار دی، دا کار خو ستاسو ناروا دی، الله پاک وایي د خالي پر ورځ ښکار مه کوئ. نو تاسو د خالي پر ورځ د ورښتونه مات کړئ، نو مۍ پورې څه وزرې خو نشته چې هغه د دې تالاب نه واپس چې کوم دریاب ته ورځي. دا خو د الله امتحان دی. وي دې وي چې مونږ خو د اتوار پر ورځ باندې ښکار بودو، خالي پر ورځ خو مونږ میین نه نیسو، مونږ یې خو نیسو د اتوار پر ورځ باندې. نو په دغه کلي کې درې ډلې جوړې شوې. یو خلک پکې هغه چې په خپله هم ښکار کوو د خالي پر ورځ باندې، څوک یې معنا کول هم نه. دویمه ډله پکې دا جوړه شوه چې هغوی دې ته ډېر منتونه وکړل چې داسې وکړئ، دا کار مه کوئ، په تاسو باندې د الله عذاب راشي. دا خو الله پاک حکم کړی چې د خالي پر ورځ دا د عبادت ورځ ده، په دې ورځ به تاسو ښکار نه کوئ. خو به هر حال هغوی څه وخته پورې نصیحت وکړو، خو دوی هغه څه نصیحت ونه منو، هغوی ستړي شو، د خاموش کېناستل. ځل درېیمه ډله دا وه چې هغوی به روزانه راتلل او دوی ته به دعوت ورکړو چې دا د الله حکم دی، د الله حکم ومنئ، د خالي پر ورځ باندې ښکار مه کوئ. نو دوی به ورته څه وي، مونږ خو ښکار د خالي پر ورځ نه کوو، مونږ خو ښکار د اتوار پر ورځ باندې کوو، د خالي پر ورځ خو صرف د دریاب ته مونږ راشړو. نو دا درېیمه ډله چې کوم دا دوی ته لګیا وه، نصیحت به یې کوو خبره چې کوم دی نه منله. اخره کې الله داسې وکړل چې د شپې دی وده او الله رب العزت د دغې نه دا چا چې به میانو دا ایله به یې جوړوله، تالابونه به یې جوړول او د خالي پر ورځ به میان راشړل او د اتوار پر ورځ به یې نیول. د دین الله پاک خنزیران او شادوغان جوړ کړل، شکلونه ول الله مسخ کړل. نو د ځوانانو نه الله پاک شادوغان جوړ کړل او د مشرانو نه الله خنزیران جوړ کړل. دا دې پر دوه ډلې چې کومې وي، نو دې چې وکتل ویل دې طرف نه نه आवाज راخیږي، نه چې پکې ماشوم جاړي، نه پکې لوی خبرې کی. دا څنګه چل چې لاړل دکې نو دروازې ورپسې ماتې کړې، ټول په خپل کورونو کې څوک شادوغانو او څوک خنزیرانو. او روایتو کې راځي چې دی به ورته لړ ورته به وکتل، وي ته پلان کې نه، هغه به سر داسې وړه کو، عقل ته الله نه واغست، صرف شکر یې ولا مسح کړو، خبرې نشوي کولی. وي د سترګو نه به اوښکې بهېدې او جړل به، خو صرف سر به یې اړه کو چې یو زه پلان کې یم. او په دې باندې خپېمان و چې دا مونږ څه چلو. خو بیا خو د هغوی شکلونه مسخه شوي، د الله عذاب راغلی و، هغوی چې کوم دی هغه هر څه لیدلي وو، بیا الله هغه عذاب واپس نه کړو. 3 ورځو پورې هغوی ژوندي وو او خپل خپلوان به ورتلل، هغوی به پېژندل، وي ته پلان کې، ده به ورته بیا پلان کې یم، سر به یې ورته وړه کو، په خوله به یې خبرې نه شوې کولی، او سر به یې وړه کو او د سترګو نه به یې اوښکې تلې جړل به. 3 ورځو پورې ژوندي وو، 3 ورځې بس الله پاک چې کوم دی ټول هلاک کړل، ختم. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا صحابه تپوس کې د الله پیغمبره دا اوسني چې کوم شادوغان دي یا دا اوسني چې کوم خنزیران دي، نو دا هغه د یهودو هغه خلق دي، د یهودو نه چې کوم خنزیران شادوغان جوړ شوي دا هغه دي او که نه. نو نبي علیه السلام ورته وفرمیل چې نه، هغه 3 ورځې پس الله پاک بیا ختم کړي وو. او دا خو د یهودو نه مخکې هم خنزیران الله پاک پیدا کړي وو، او دغه د یهودو نه مخکې الله پاک شادوغان هم الله پاک پیدا کړي. دا هغه نسل دی، د دې نسل نه دی زیات شوی. 3 ورځې پس الله پاک هغه ټول مړه کړي. او د رسول الله صلی الله علیه وسلم روایتو کې راځي چې په اخره زمانه کې هم د خلکو شکلونه مسخه کېږي، شادوغان او خنزیران به دې جوړېږي. صحابه تپوس کې د الله پیغمبر دا مسلمانانی دی به کلمه وي، نبی علیه السلام ورته وفرمیل یصلون ویصومون ویحجون، دی به چې کوم دی روجې هم نیسي، دی به چې کوم دی مونځ هم کوي، دی به حجونه هم کوي. نو بیا دې تپوس کې د الله پیغمبر د دې په شکلونه ولې مسخه کېږي؟ وي دا خلک په د ګانو بجانو ډېر شوقي دي، دی به د شپې د ګانو بجانو په مجلس کې ناست وي او ټوله شپه به مجلس وکړي، او چې سحر شي نو د دې نه به چې کوم دی شادوغان او خنزیران جوړي. نو تاسو د ګانو نه ډېر زیات ځان وساتئ. حدیث کې په زړه کې چې کوم دی غنا پیدا کړي، قسمه قسم ګناهونه د ګانو اورېدلو سره چې کوم دی پیدا کړي. نو دا په دې باندې چې دا عذاب راغلی، دې عذاب طرف ته دې ته اشاره ده چې الله پاک جل جلاله د دې هغه شکلونه چې کوم دی مسخ کړل، د بعضو نه شادوغان جوړ کړل، د ځوانانو نه او د مشرانو نه چې کوم دی خنزیران جوړ کړل.